صاحب د غزل مطلب راز د چې ز سهرانه مرغۍ قیدی په کور کې نه ساتم ز سهرانه مرغۍ قیدی په کور کې نه ساتم هر درې خلې د زړګي په کور کې نه ساتم ز سهرانه مرغۍ قیدی په کور کې نه ساتم هر درې خلې د زړګي په کور کې نه ساتم او زما د مور په دواګانو داسې پوخ یقین دی زما د مور په دواګانو داسې پوخ یقین دی او د سر د دړم دوايي په کور کې نه ساتم ډیر مننه چې زما د مور په دواګانو داسې پوخ یقین دی د سر د دړم دوايي په کور کې نه ساتم او برکت سپ شعر دی چې خپل ماشومان ملو به هم په کتابونو کوي خپل ماشومان ملو به هم په کتابونو کوي د لوب مو بټو په کې په کور کې نه ساتم او زما وړل ورکی خوږی خوږی خبرې کوي زما وړل ورکی خوږی خوږی خبرې کوي زه اوس خبرو لتوتی په کور کې نه ساتم ډیره ډیره مننه چې زما وړل ورکی مننه زما وړل ورکی خوږی خوږی خبرې کوي زه اوس خبرو لتوتی په کور کې نه ساتم او شل کال او شستا خاتونه می سنبالی خدي شل کال او شستا خاتونه می سنبالی خدي کنزه زردم رخوندی په کور کې نه ساتم شل کال او شستا خاتونه می سنبالی خدي کنزه زردم رخوندی په کور کې نه ساتم او استاد وجود په خوشبو بل خوشبو کله خيجي استاد وجود په خوشبو بل خوشبو کله خيجي زوس شپې رانی مانی په کور کې نه ساتم استاد وجود په خوشبو بل خوشبو کله خيجي هغه د شپې رانی مانی په کور کې نه ساتم او پجون کې دې حد لقایل یم پجون کې دې حد لقایل یم د فغو ملګرو پجون کې دې حد لقایل یم د فغو ملګرو خون له خپلوم مرچکی په کور کې نه ساتم او شاکرا کور کې چې مې امن دې نوراز داده شاکرا کور کې چې مې امن دې نوراز داده او زه چرته کار د گاونډي په کور کې نه ساتم مننه چې شاکرا کور کې چې مې امن دې نوراز داده شاکرا کور کې چې مې امن دې نوراز داده او زه چرته کار د گاونډي په کور کې نه ساتم.